बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 10 मैथ्स के बनन एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चन 1 के बमूंग सकू पार्ट नंबर 8 8 नंबर पार्ट बकू ने 8 नंबर पार्ट मुझे सरे x plus 1 over x whole square minus 10 into x plus 1 over x और plus 16 equal to 0 na pas bamung da suku lumbi chimu solution start ko na dab a x square plus b x और प्लस सी इक्वल टू 0 दे पामते बेलो सीधा नदे के ममू निम्बे से पोजीशन को दा x plus 1 over x पसु ऊपर करे दा ममू दस बराबर वैल्यू छिदा दा y बराबर देने लेटर x plus 1 over x इक्वल टू y दा बस बराबर वैल्यू दा बरा y बरा देखो गोरा दे पसे छ y पुट को नो गोरा लुम्बी कंडीशन बची बिया माइनस 10 नो गोरा a x square plus b x और प्लस c उमा के पाम तब कन्वर्ट छिने देखो गोरा x plus 1 और x पसे y पुट का और होल स्क्वायर पखपल से रे बिया और पसे माइनस 10 पखपल से और x plus 1 और x पसे बिया अगेन y पुट का नो 10y और प्लस 16 पखपल से इक्वल टू 0 नो गोरा लुम्बी ममुसु गुदा से दो टर्म बोगो च मल्टीप्लिकेशन ने मुंग लेसरा कई दा दे द्वाना मल्टीप्लिकेशन रा के लुम्बी दा द्वाना ब मल्टीप्लाई कुछ दा से मुंग लेरा की नरा पोर के बोगो देखो गोरा y स्क्वायर और 16 च मल्टीप्लाई के न 16 y स्क्वायर रा की दा मजर से दे द्वाना मल्टीप्लिकेशन दे दा y स्क्वायर मल्टीप्लाई 16 नमू सरसरा जी 16 y स्क्वायर रा की उस दा से दो टर्म च मुंगे प्लस को 16 y स्क्वायर रा के जे मल्टीप्लाई कुछ 16 y स्क्वायर रा के प्लस कुछ माइनस 10 y रा की नो गोरा माइनस 8 y और माइनस 2 y द्वाना च प्लस कुन माइनस 10 y रा की माइनस 8 और माइनस 2 नो माइनस 10 y बरा के मल्टीप्लाई कुन माइनस माइनस प्लस की और 2 8 दा 16 मल्टीप्लिकेशन ने 16 y स्क्वायर हम राजी और प्लस कुन माइनस 10 y हम राखी नो पसु को माइनस 10 y पसे बसु को दा दो टर्म बोले कोई माइनस 8 y और माइनस 2 y तो गोरा नो y स्क्वायर वक्त से राशि माइनस 10 y पसे बा माइनस 8 और माइनस 2 y माइनस 8 y और माइनस 2 y और प्लस 16 पखपल से इक्वल टू 0 नोस पाऊ रुड़ुम्बे बदे द्वाण के कामन वालू न द्वाण के y कामन की न y बदे कामन को मुसरे बद सिशी y माइनस 8 और दिलता बम दास टर्म कामन को y माइनस 8 मुसरे पातिशी न माइनस 2 ब कामन को दिलता ब y पातिशी माइनस ते कामन से दिलता च माइनस कामन सी साइन बचेंची और 2 8 द 16 न 8 पातिशी इक्वल टू 0 देखे बबिया अगेन कामन को न देखो गोरा y minus 8 दिल तम दे y minus 8 न द्वाना न दोबारा कामन को y minus 8 न पाते बसी शी यो बदा y पाती शो minus 2 न y minus 2 वो पाती शी इक्वल टू 0 न दो वैल्यू मल्टीप्लिकेशन दे 0 बराबर दे दा द्वाना मल्टीप्लिकेशन भी 0 रा कड़े न या बदा 0 जक चे मुंग रिजल्ट 0 आकी 0 ने लाओ चे बदली वैल्यू ने आंसर 0 न राकी न या बदा 0 या बदवाना 0 न मुंग सुकू द्वाना ब बेल दे 0 न y minus 8 equal to 0 or y minus 2 equal to 0 नोस पमुंग सुको दा हमू सरे प y के आंसर राजी नमुंग वापस y में से बराबर आगा x plus 1 और x अब दोबारा पढ़ को न फोटो y equal to x plus 1 over x दवाई पसे वापस पहले वैल्यू पुट को y में 10 बराबर अगस्त और दोबारा पुट को न दिल दा बराशी y पसे x plus 1 over x minus 8 equal to 0 और अबल बदे खोली कम दा कम चे दा स्टेप थे न y पसे बस पुट को x plus 1 over x और minus 2 equal to 0 no pasuku de dwano sipune ke pasuku lumbe te da set sol ko no sabo ko lumbe multiplying से डिवाइड की अब हम हाथ में मल्टीप्लाई बकुदा चेक सब डिवाइड के दे ना x बोथ साइड दोनों साइड तब x मल्टीप्लाई को देखो गोरा दिल तब हम x मल्टीप्लाई ना x plus 1 over x और minus 8 पखपल जे
او د خوا بم 0 سره به منټیپلای شي نو 0 منټیپلای x د دلته به موږ سره راشي x چې x سره منټیپلای شي نو x سکویر به شي دلته چې x1 ور x نه x په x سره کینسل شي پلس 1 به راشي او x چې 8 سره نو ماینس 8 x پر راکي ایکوال ټو او 0 سره 4 سره منټیپلای شي 0 به راکي نو اوس په موږ څه وکړو دلته به اوس داسې کار وکړو چې لومبې به ترتیب کړو نو x سکویر به ورته مخکې ولیږو بیا به ماینس 8 x ولیږو او پلس 1 ایکوال ټو 0 نه دې کې خو فیکټرایزیشن نه کېږي لکه چې دا دواړه منټیپلای کړو x سکویر راکړي بیا داسې ټرم چې منټیپلیکیشن نه ماینس 8x دا منټیپلیکیشن نه x سکویر راځي چې پلس یې کړو ماینس 8x دې کې به اوس موږ داسې کار وکړو چې کوادریټک فارموله به یوز کړو دې خو وګوره لومبې به د a ویلیو روباسو نو a ویلیو دلته چې څه ټرم وي 1 بیا د b ویلیو نو b ویلیو دلته سره ماینس 8 ده او بیا د c ویلیو نو c ویلیو دلته سره 1 ده هم دا موږ سره سره لې دا موږ سره درې ویلیوګانې دا درې واړه ویلیوګانې به اوس موږ کوادریټک فارموله کوو چې کوم ویریبل وي نه x ایکوال ټو ماینس b پلس ماینس b سکویر ماینس 4ac انډر د روټ ډیوایډ بای 2a دې فارموله کې به موږ څه کوو دا ویلیوګانې پټ کوو دې خوا ګوره موږ سره به x په خپل ځای راشي x په خپل ځای راشي د ماینس په خپل ځای راشي b په ځای به ویلیو پټ کړو نو b ویلیو سره ماینس 8 بیا به پلس ماینس په خپل ځای راشي بیا سکویر روټ په خپل ځای راغی د b بیا ورپسې څه دي b سکویر دی نو b سکویر ویلیو به پټ کړو نو ماینس 8 سکویر بیا ورپسې څه دي ماینس 4ac نو a ویلیو 1 د c ویلیو 1 ده نو ماینس 4 انټو a ویلیو پټ کړو د c ویلیو پټ کړو او ډیوایډ بای 2 into a نه a ویلیو سره 1 ده نو اوس پس وکړو دا به سولو کړو نو x په خپل ځای راشي ماینس ماینس پس شي پلس پشي نو 8 پر راشي او پلس ماینس په خپل ځای دلته به 8 چې سکویر والو څه راځي 64 نو موږ سره به 64 راشي دلته چې دا منټیپلای کړو نو 4 1 دا 4 او 4 1 دا 4 نو ماینس 4 به راشي او ډیوایډ بای 2 1 دا 2 به راشي 2 1 دا 2 به صرف 2 راځه نو اوس پس وکړو اوس وګوره دې نه به دا ماینس کړو نو x په خپل ځای راشي x په موږ سره راشي 8 پلس ماینس په خپل ځای دی نه ماینس کړه نو 60 به راشي او ډیوایډ بای 2 په خپل ځای نو بیا پکې وګوره دې کې بیا داسې ټرم وګورو چې سکویر جوړېږي او بار کېږي نه دی خو وګوره x موږ 8 پلس ماینس 4 ملټیپلای 15 نو 15 4 60 راځي 4 چې 15 سره ملټیپلای کو 60 راکوي خو دلته 4 سکویر جوړیږي نه هغه به موږ څه کوو بار به کوو لکه 4 موږ لیکلی شو 2 سکویر نو سکویر به څه شي انډر روټ سره کینسل شي سکویر روټ نه به بار شي نو موږ سره به x راشي 8 پلس ماینس 4 نه به څه شي 2 به شي 2 چې انډر روټ نه بار شي 2 به شي او 15 به په خپل ځای پاتې شي او ډیوایډ بای 2 په خپل ځای نو اوس په دې دواړو کې څه وکړو 2 به کامن کړو نو x ایکوال ټو 2 کامن کنه دلته 2 پور ده 8 او دلته پلس ماینس په خپل ځای او دلته هم 2 کامن کنه څه به شي انډر روټ 15 به په خپل ځای پاتې شي 15 او ډیوایډ بای 2 په خپل ځای نو 2 او 2 به کینسل شي x په موږ سره یو راشي روټ x ایکوال ټو 4 پلس ماینس انډر روټ 15 نه x یو روټ سو پاین شو دا یو سیټ سول شو اوس دا بل سیټ موږ سره دی نو بل سیټ کې به موږ څه وکړو لومبیا به موږ څه وکړو د x په دواړو سیټ ته منټیپلای کړو ځکه چې ډیویژن کې x دی نو منټیپلایینګ x نو بوث سیټ دواړو سیټ ته به څه منټیپلای کړو x نو دلته به هم x منټیپلای کړو پاتې اخوا به څه شي x پلس 1 اوور x ماینس 2 او ایکوال ټو 0 سره به هم x منټیپلای کړو نو دلته به څه شي x چې x سره نه x سکویر x چې 1 اوور x سره نه x په x سره کینسل شي سره څه به راشي پلس 1 به راشي او دلته ماینس 2 سره چې منټیپلای شي نو ماینس 2x به شي او دلته 0 سره 4 سره منټیپلای شي 0 بیا به ترتیب کې ولیکو نو x سکویر به مخکې ولیکو بیا ورپسې ماینس 2x او بیا
plus 1 equal to 0. دلته پکې اوس موږ سره فارموله جوړیږي. دغه وګوره دا پکې a سکویر شو، دا پکې پلس 1 لیکلی شو، 1 سکویر 1 ده، 1 واپس دی 1 پلس b سکویر او دلته ماینس 2 انټو a راغی، نه a پکې سره x دی او b پکې سره 1 دی. دغه وګوره دی نه a سکویر جوړ شو، دی نه b سکویر او دی نه ماینس 2ab ټرم جوړ شو، 2 1 ده 2 واپس دی ماینس 2x راځي. a سکویر او اخو ایکوال ټو 0 په خپل ځای دی. نو a سکویر پلس b سکویر ماینس 2ab موږ سره څه برابر ده a ماینس b هول سکویر، نه به پې اپلای کو. نه a پکې x دی ماینس او b پکې سره 1 دی او هول سکویر ایکوال ټو 0. نو بل سټیپ کې به څه وکړو، دواړه سایډ ته به سکویر روټ والو، دې خوا به هم سکویر روټ والو، نه x ماینس 1 هول سکویر ایکوال ټو 0 په دې به هم سکویر روټ والو. نو سکویر به کینسل شي، موږ سره به څه راشي او دلته به 0 نه انډر روټ نه 0 راشي، نو موږ سره به x ماینس 1 راشي. نو بل سټیپ کې به موږ 1 ته اخوا واړو، نه x ایکوال ټو ماینس 1 اخوا به څه شي پلس 1، دا به موږ سره څه راشي بل روټس پاینټ شي.